نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين د الله د عظیم کتاب د عظیم صورت سوره البقره مقاصد شروع د یو اهم علم دی لکه مخکې د دې اهتمام منګه درس کې بیان کړ د الله په توفیق سره په دنیا کې د هر یو کتاب او د هر یو خبرې دا چا مقصد وي دا یو موضوع وي دا الله د کتاب دا هر یو سورته دی نو دا په مقابله په منزله د یو خدبيه او تقریر د رب العالمین دی نو رب العالمین په دې سورتو کې زمونږه نه سغواړي او سم مقصد دی زمونږه د الله په دې خسته سورتو کې چونګې دا خبره ډیره مهمه نو په تفصيل سره دا خبرم بیان ول خلاص کړ د سورته البقره مقصد بلک تفصيلي بیان کو داغه وجه ده چې سورۃ البقره چې دا نو دا postcssatul Quran او تو ویلي کې دا د قران کریم خېمه ده سورۃ البقره کې ایمانيات پکې دي معاملات پکې دي عقائد پکې دي حکومتونه پکې دي لکه مخکې درس کې تاسو اوریدل او ان شاء الله آینده درسونو کې به اوریوه په هاریو انسان باندې دا خبره ضروري ده چې د قران د مقاصد او نزان خبر کې د قران د یو یو سورۃ د مقصد نزان خبر کیو د سورۃ البقرہ خبر موږ شروع کوله چې د دې سورۃ کې الله زماږ نه غاټه خبرې چې دین او دوه خبرې رانه واړی او دوه خبرو باس پري سورۃ کې پکېره اوله خبره چې وا نو ایمان تربت ترغيب او خاص ایمان دسي ایمان الا ایمان المسمر للتقوى وصالح الاعمال د س ایمان چې اغا تقوا پکې وي نیک امرونه پکې وي د س ایمان زمنګ رب العالمین پري صورت کې غاړیو او دویمه خبره پري صورت کې دا بیانیدل چې د کوپر انواع ذکر کول او د کوپر نه یرا وزن تخته کول د کوپر نه او وزن ساتل د کوپر نه همیشر پاره د خبره پري صورت کې بیانیدل اوله سوره حواله خبره لبراشو ان شاء الله دند در سره دا خبره بیان چې دې صورت کې د ایمان خبره کې او دا خبره مونږ ولیکو دا ایمان دا بحث شري دا دې صورت په اول او مې زو اخر ټول چې وګورو د قران کریم د سوره البقرې نه د ایمان خبره معلومي کته سوچ کړي داول نه کته سوچ غوري داول نه هم د ایمان خبره دا اولنه الله پرموي الزینا يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون داول پکې بیان د ایمان شی الزیین یؤمنون بالغیب روست چې کله قران کله یوزې تورسیږي کنه نو روست به وی قولو آمنا بالله و ما انزل قولو آمنا بالله ګور به پکې د ایمان خبر ذکر شوی سورت البقره چې کله سرته به ورسیږي په اخر کې به وي امن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون کل امن بالله والمؤمنون کل امن بالله ایمان رسول امر اوره له دې والمؤمنون مؤمنان او ایمان اوره له دې طول پلا باندې ایمان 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 مساله لکه پاول کيم د ایمان تذکره ده نو من څګم د ایمان بحث دیو اخر ته چکل دا صورت ورسیږي نو اخر کې هم د ایمان بحث دیو نو بس د صورت ول بقرې اهمه مساله چې دا اهم مقصد زمنګ رب العالمین ایمان غاړي خودسی ایمان شیاسي ایمان نه غاړي ګره اغه ایمان زمنګ غاړي چې اغه المسمیر للتقوى وصالح الاعمال چا مغتا تقوا را کوي تقوا او نیک عمل سره ایمان یو د کومه کې درس کې مې ول د مرجی او ایمان زمنګ رب العالمین نه غواړي مرجعه چې دی او ډاله هغه وي وي نیک اعمال چینه دا په ایمان کې نه دی داخل د سی ایمان لوي چې اعتبار نشته اوله خبره به اوس دا خبره به موضوع کې تفصیل دا خبره بیانو ان شاء الله چې قران کریم د سورۃ البقره کې زمنګ کم ایمان غواړي نو اوله خبره به دا بیان کړم داول حدیث خبر په قران کې داول حدیث خبر ذکر کړي غوړې اسې ایمان د الله او ان غوړم یا هر سړیا او هرې زنانه ته کزان ته مؤمن سړې وي یا مؤمنه زنانه نو د سی ایمان په کار د سی ایمان چې اغا المسمر للتقوا چې کم اس کم تقوا خو پکې کنه او نیکامل پکې وي لکه داول تاسو سوچو کې ایمان شاته وي الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون إيمان شاتوي إيمان يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الدعاء ومما رزقناهم ينفقون دري والذين يؤمنون إذا أخيرا بوري دوئم خبر دوئم دوئم زي لغرست آيات كي بيهوئي اسي إيمان نرى بكار الله وګوره زدان اغه ایمان واړم چې د سیمان وی چاکه تقوا پکې وي نیک اعمالونه خو پکې وي کنه لکه رستو پینځشتمات کې وای دسی وي وبشر الذین آمنوا وامل الصالحات ان لهم جنات الذین آمنوا وامل الصالحات اسی ایمان نه غره سره د عملی صالح نه پکار دیو نو اهم مقصد پره کې اغه ایمان تر رب العالمین ترغیب ورکه چې داغه ساره نیک عملونه هم به و رستو به رستو وي یو سلو او یمات کې بقره کې به وي ليس البر ان تو الو وجوهكم قيبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر والملائكه والنبيين الله وي ایمان بچا ته وي ملائکه ایمان راوړي په الله وملائکه باندې به ایمان راوړي پامبیا رحم السلام باندې به ایمان راوړي دا ټول چیرې کنه دی ته اسی ایمان زمنګ ناله غاړي وس لند حاصل لاره روسو چې کله سورته بقره یو ځای ته ورسیږي ګنو نو هغه ځای کې به دې خبره کوي فقولو قولوا آمنا بالله قولوا آمنا بالله روسو فی ان امنوا بې مې سلیما امنتم به فقد اهتدوا اسې مان رې پکار دا صحابه کرام په شان ایمان برابرل صحابه کرام سره یې ایمان راوړل دا غي ایمان د سينو چې بس صرف دا کلمه ویلې نه دا غي ایمان عبارت او د نه کو عملونه نه هم لکا تصدیق سره سره نیک عملونه به هم کول نو اوله خبر په دې صورت کې دا, دا اوله خبره شي زمنګ نال لا ایمان غواړو دا هر چالو ضروري یادول ضروري ته چې مثلا دا خبره یادې کړو دنیا کاروبار چې کی خلق کینو اله کاوی پدې کې داده صورتونه دي دا به انلاین کاروبار کول غواړو دا, دا, دا پکې بینک بینک کاروبار دی دا د بارګین دی دا, دا پلان دنیا په یو شي کې خلق څومره صورتونه روان دا قران کریم د سوره بقره د مقصد نه وی هم ځان خبر کا وري اول مقصد پکې دی ایمان زمنګ نړیوالامین غواړي د س ای ایمان چې غارا غا المسميرو لتقوا وا اعمال تص چې تقوات پکی وي او نه کارونه پکی وي نو اوله خبره پر یي صورت کې دا ده دویمه خبره دویمه خبره د س دا دویمه چې د صورت کې سوره البقره کې د ایمان انواع ذکر دي اقسام اقسام د ایمان په کې بیان شې دویمه خبره ان شاء الله دا سوره البقره چې کوله تاسو ګورئ غن نو بس د سړی دا ایماني کی پیټ سم برابر شي سوره البقره کې لکه فهم په پا تدبر باندې پکې لکه سوچم کېوګه تبري خپل ایمان خوندو ګوري چې رب العالمین سمرا لذتو سمرا خوندور ایمان ته لادر کېو نو دویما خبره پدې کې اقسام د ایمان ذکر کې اول قسم د دا ایمان دارې الله باندې به با ایمان راوړي ایمان بالله ای عز وجل زمنګ اولوی الله دی رب العالمین دی دا عرش د پاسه یو او دا زمنګ عقیده در ټولو مسلمانانو د اخیره چې زمنګ الله چیرې نو دا د عرش د پاسه دی رب العالمین د عرش د پاسه یو شیخ الاسلام ابن القیم وی یو ش دلایندی یو ش دلایل په دې خبره باندې چې زمنګ رب العالمین دا د عرش د پاسه دی دا, پاس دا خبره صحیح نه چې ځین عامیان عوام وی چې الله په هر ځای کې نه رب العالمین د عرش ته پاسره بلکې د ټولو ائمو د ټولو امامانو اټفاق ده پرې خبره باندې چې رب العالمین د عرش ته پاسه خاص کر په دې امت کې زمنګ یو لوی امام تیر شې دی امام ابو حنیفه رحمه الله داغه ته یو منسوب کتاب دی فق اکبر پاګه کې دې سويری چې څوک تا چات دا پاتني چې الله د عرش ته پاسره او د خبر الله پته وت نه وکنه د دغور ایمان په الله باندې سین نه وي نو په الله باندې به ایمان راوړي چې الله د عرش د پاسره شیخ الاسلام ابن القیم القصیدت النونی کوي د ټوله ایمانو مذهب اداره خاص کر د امام بونی پرم الله چې داغه سیویری وکذاک قال امامنا هو وکذاک وکذلک النومان قال وبعده یعقوب ول الفازل النعماني امام ابو حنیفہ رحم الله د سیویلی چملم یو قرر بیا عرشه سبحانه فوق السماء وفوق كل مكانی د چاچی دا عقیدہ نوی کړه او د سیقراار نکوی چې زمن الله د عرش ته پاسره زمن رب العالمین د عرش ته پاسره او دا سره او هو الذي لا شك في تكفيره لله درک من امام زماني د سړخ په الله باندې ایمان صحیح دار نه و د څنګه ځان ته مؤمن وای او دا د زماني یو لوی امام تیر شهره امام منبر مولا هغه دا خبر اکیله کمز کی ها ذا الذي في الفقه الاكبر عندهم فق اکبر کی کله داغه شارح مولا القیره مولا هغه د سی ویری او غره دا خبر امام سه کله بهر صورت سوره البقره کې زمنګ نه اوله دا خبر غواړي اول الايمان بالله عز وجل اوله خبر دا زمنګ یولې رب شته یولې مربیم دې پاګ باندې به ایمان راوړل غواړي دویمه خبر چې راکنه ایمان بر راوړل غواړي په کتابونو باندې سومره کتابونه چې رب العالمین را لګړي په دې باره و با ایمان راوړلو قران کریم دې تورات دې انجیل دې زبور دې د دین علاوه چې سومره صحیح پیډي د دې دواجن تاسو باندې چې کوم روايت کې چراغلي کړه چې کتابونه یو د ټول کتابونه چې الله نازل کړي څلور او صلی صحي په الله نازل کړي اگر روايت صحیح نه وي صحیح دار د سوايا چې څومره کتابونه رب العالمین نازل کړي دي پرې ټول باندې زمونږ ایمان دی داغه یو وجدار کته دې څه وکنه چې مثلا څلور کتابونه نه او صلی صحي په الله را لګلې دي نو پدې کې یو عجيبه خبره ده عجيبه که مثلا الله ډېر سه په پیرا لګی لري د دې سپاتره نو به مثلا ستا ایمان صرف په پیسو باندې نه د शिवाय چې څومره سه په رب العالمین را لګیلي په ډې ټولو زمنګ ایمان ده او څومره کتابونه رب العالمین را لګیلي په ډې ټولو باندې زمنګ ایمان ده دغه وجه د رسولانو د انبیاء په واره کې د څومره مقدار موایې و د शिवाय چې څومره انبیاء علیهم السلام او رسولان الله را لګیلي په ټولو باندې زمان ایمان دیو نو دوی ماخه خبره پکېدار غوري چې په ټولو کتابونو باندې ما ایمان لري بس چې څومره کتابونه الله را لګړي په ټولو باندې ایمان راوړل دا مؤمن او د دې سورته کې سمنګ نه رب العالمین غواړیو خو به دې ځای کې دا خبره یاد ساتل غواړیو په قران کریم باندې ایمان راوړل او د قران نه علاوه په نورو کتابونو باندې ایمان راوړل د دواړو په مېنس کې فرق دیو فرق داري م موږ په قران باندې ایمان راوړو کنو په قران باندې به با ایمان هم راوړې او د دې سره سره د قران په هر یو خبره باندې به با عمل کول ضروري و دا د قران باندې ایمان راوړل دي په نور کتابونو باندې مثلا په تورات زمنګی مانې په زبور باندې په انجیل باندې د دې نه علاوه په نور সহায় پوانې نو پاغه باندې زمنګی ایمانداري چې موږ وایو چې دا, دا کتابونه د رب العالمین د طرفه راغلي دي دومره حدا پوري ده او د سيواوي چې پدې کې کوم خبرې دي رب العالمین خبر دي یقینا ورستو زمانه کې خلکو پرې کې تاويلونه کوي تهریبونه کوي نور د سي د قران د ایمان باندې په قران باندې ایمان راوړل او په مخ کې کتابونه باندې ایمان راوړل پرې کې ګوره فرق دی او د سي خبره بیا ساته چې ځنې مثاله مثلا په تورات او انجيل کې لري هغه مثاله په قران کې هم شته لري دخ او توافق موافقت دي په قران باندې با. دو مېمان راړو د دې سرسره پاغه ونه نو د شیوا پټول کتابونو زمنګ ایمان دي په قران باندې خو هم ایمان دي خو د قران باندې ایمان سرسره د قران په هر خبر باندې به عمل هم کوي نو دوی م خبره پرې کېدارا چې سوره البقره کې زمنګ نا ایمان په کتابونو باندې دا خبره دا ضروري درېم خبره په دې سورته کې الله ایمان به رسول دا نو عادی ایمان ذکر شوه دا پر سر الله باندې ایمان راول صلی الله علیه و سلم به یو رسول سمرا انبیاء علیهم السلام او سمرا رسولان چې الله تعالی غلی پر ټولو به ایمان راډیو تدې دا وجه دا څه خبر ویل دسی بیخي مناسب منټنه خاره کی اکثر خلک دسی وی چې یو لاکھ څلورزه زرمان بیا علیهم السلام او الله پیغمبران رالی غلی او غروات پکې ره خو ځنه اهل علم وی چې د غروات باندې کلام دی د سیوایا چې سمره انبییاء علیه وسلم الله را لګیری د دې د وجه نه زمنګ بعض عوام رونه چي دي ناغه یو خیاري هغه د سیو یو وی یو لاک تليري زرانبيیاء علیه وسلم زيتو کم دا زيتو کم خبر اور سکه نو دې د وجه نه خبره برابر کیه از زيتو کم خبر ولي که زکه اغل تر روایت صحیح نه ریوه اگر روایت صحیح نه ده پکم روایت کې چې مقدار ده رسوله د پیغمبرانو راغلی نو پر رسول الله به ایمان راولې صلی الله علیه وسلم په زمنګ پر رسول باندې ایمان بداوی هغه چکم دین راولې د سببې چې دا دین کامل لې هغه چکم دین راولې د سببې چې دا دین مکمل ثابتای حيات ده هغه چکم دین راولې د سببې چې پدې کې نس خن راځي رسول الله چې چکم دین راولې دا بره قیامت پوري پغبان ایماندارې چې دا غن وروستوبلې یو نبی هم ناراضي او دې ته ویل کې یا قیدت ختم نبوت دسی ک یو صلی د سیاقیدې مثلا لکه وزه معنقه رډه خلکو د څه سوچ او فکرې د رسول الله او رسو امبیا هم رازي لیکو حالدار چې دار, دار کو پراقې دا, دا قرآن په صریح کې خار آیاتونو خار آیاتونو او د الله د نبی صلی الله علیه وسلم خار حدیث په دې خبرابانی دلیل دی چې رسول الله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د آخري رسول دی دا نه رسټو ګره بلې او رسول چرته هم ناراضي و بهر صورت هغه خبره په کې بلدارا پر سور الله بانی و ایمان راول وای صلی الله علیه و سلم علی صلی الله مره خبر او چې دا پکې اخیری خبره ده ایمان چراولې نوبیل قائل الله د الله په ملاقات باندې په دې صورت کې ذکر شوی سورۃ البقره کې سورۃ البقره کې دا خبره ذکر شي الکه کورې ده 3 ورځ ده په سیر روانه ده چې د خپل الله مخه لو رواني سبکه په دغه ورځ باندې ایمان راولوه با. د دا قیامت دا ورځ را روانه د خپل الله مخ ته تبووريږي جنت او جهنم را روانه یو طرف تبووري بل طرف تباره مخ ته رب العالمین ولاړې او رب العالمین مخ ته تبته ولاړې نو ل ایمان راول څلوورم را را قسم دی ایمان په دې کې ال ایمانو بلقاء الله د الله په ملاقات باندې ایمان راول دا دا خبر په کې ذکر شوی دا, دا خو هغه خبر دی دوه خبرې ما دلته بیان کله یو ترغیب ایمان ته په دې صورت کې دویمه خبره انواده ایمان په کې بیان شېره نن ورځ به ان شاء الله غشپاک خبره بیانو چې کومه خبره دی غشپاک خبره چې پاغه باندې ایمان راول واجب دي چې په دې صورت کې بیان شي ان شاء الله غینغه په انده درس کې بیانو رب العالمین دې موږ لپاره دې عمل کولو توفیق راکې و بالله عز وجل التوفیق